د پیغام ټی وی پښتو عزتمند کتونکو د زین ټیکنیکل وجوهاتو له سبب د پیغام ټی وی د خبرونې د تسلسل لپاره خپل ریسیور یو ځل ریټیون کړي. او دا قرآن او حدیث دا پیغام تسلسل جاری وساته دا نورو معلوماتو لپاره تاسو کولی شئ چې دا پیغام ٹی وی سوشل میڈیا فیسبوک یوټیوب ٹویٹر لالاره وګورئ. زمون دا سوشل میڈیا پته تاسو دا پیغام ٹی وی په شیشه باندې کتلی شئ.